ګران ورونو راځئ چې یو عزم وکړو، یو اراده وکړو چې په ګران افغانستان کې موږ او تاسې د سرطان د علاج دپاره یو شپخانه یا د کینسر یو اسپتال غواړو، او انشاءالله چې موږ او تاسې اراده او عزم وکړو انشاءالله الله تعالی به دا کار کوي د خیره د افغانانو د مسلمانانو په کومک سره. دغلته دا کیسې چې لګېدلې دې ماشوم نن په کابل جان کې وجړل او ټولې دنیا نه د افغانانو نه غوښتنه وکړه چې د دې مظلوم ملت د دې بیچاره ملت د دې بې وسه ملت دپاره دغلته یو شپخانه جوړه کړئ. انشاءالله دا کار کیږي. الله تعالی دې نبی ته خیر ورکړي. جزاکم الله خیر. نبی زمونږ مشر دی یا زمونږ د اتل کرکټر دی، خو دا د یوازې د نبی جان کار نه دی. دا یوازې نبی جان د شپخانه نشي جوړولی، نه دا خیره ټولنې جوړولی شي. موږ او تاسې به ټول مشترکه دا کار کوو، او انشاءالله الله غفور رحیم دی چې دا کېږي. زما به څومره عمر پاتې، زما به یو ورځ به عمر پاتې، شل کاله لس کاله، زما دا باقی پاتې ټول عمر د دې ګران افغانستان دپاره او د دې شپخانې دپاره چې په افغانستان کې جوړېږي. زه به کچکول والم، زه به په دې کوڅو کې ګرځم، د اروپا په کوڅو کې، په خارج کې، او د دې افغانانو نه به غوښتنه کوم چې د افغانستان دپاره، د دې شپخانې دپاره موږ سره کوم وکړو. انشاءالله افغانان زموږ غیرتي دي. ما ته خپل افغانان معلوم دي چې انشاءالله دوی به پوره کومک کوي، او انشاءالله دا په ملي فکر جوړي. ګوره ډیرو خبرو پسې مه نه ګرځو، که موږ وګرځو چې یاره خلکی دی او پرچمی دی او طالب دی او مجاهد دی او پلانی دی بیسانی دی، بیا دا کار ناممکنه ده. موږ او تاسې ټول یو مسلمانان یو، یو افغانان یو. په ملي فکر او په ملي سوچ باندې دا شی جوړېږي. ګوره پاکستان کې چې عمران خان کومې شپخانې جوړې کړې دي، یا پانتونونه جوړ کړي، یا کالجونه جوړ کړي، هغې په ملي فکر جوړ کړي دي. تاسې وګورئ چې ټول خارج نه ورسره کومکونه کېږي. آیا عمران خان د جمنه پیسې نه ورکوي؟ خو د خارج نه دغه خپل پاکستانیان دي، هغې سره کوم اختلاف په خپل ځای باندې دی. مګر وګورې هغه څنګه های کوالټي وانې جوړې کړي شپخانې. نو هغه هم یو کرکټر دی، زموږ نبی یو کرکټر دی. انشاءالله دا کار کېږي، امکانات لري. خو زه یو فکر کوم چې اوسني نظام ته دا خبره کوم چې د خدای په لحاظ باندې د دې افغانانو خبرې واورئ، ملي شئ، تاسې ملي ناست یئ، ملي شئ، نو ته فکر وکئ، او انشاءالله دا وطن به په شریکه جوړو. د قص او د ضد نه به کار نه لئ، او افغانان په ملي شئ باندې تاسې پوه سئ چې څه شی غواړي. موږ نه چوکۍ غواړو، نه صدارت غواړو، خو په افغانستان کې موږ خپل ملي شئ نه غواړو. او ملي کله چې تاسې ملي شوئ، ملي فکر پیدا شوئ، انشاءالله دا شی نه ناممکن نه دي چې یو شپخانه څه کوي چې په افغانستان کې به انشاءالله سره پنځه موږ جوړو. جزاک الله خیر. دا ویډیو چې څومره شیر کېږي شیر کوئ، انشاءالله دا کار به کېږي. او ما ته خپل افغانان معلوم دي چې په ملن هاو روپۍ به انشاءالله د لندن، جرمني، د هر وطن نه غونډېږي، او په ګران افغانستان ته به لیږل کېږي، او دا شپخانه به انشاءالله جوړېږي. الله تعالی دې نبی له ډېر عمر ورکړي. خیره بنسټونو ته ټولو ته مشترکه کار دی. دا د یو شخص کار نه دی، لکه دا یو ملي پروژه ده، او دا یو ډېره غټه پروژه ده، او په دې باندې ډېر کار کول پکار دي. نو انشاءالله موږ تاسې به یو بل ته لاس ورکوو، او ګران افغانستان او دا شپخانې به انشاءالله موږ تاسې جوړو، چې الله تعالی د محتاجۍ او د بیزتۍ نه نور خلاص کړي، چې نورو ملکونو ته د علاج دپاره منډې وي. الله دې تاسو ټولو ته علاجونه ورکړي، او د دې ماشومانو موږ ډېر وجړولو. دا ویډیو وګورئ او شیر کړئ. انشاءالله موږ د سره یو، خپل تر وسه به پوره کوشش کړو. زما ژوند قربان د افغانستانه.